دا دم که د چا اولاد نه کیږي بچو نه چا دم بند کړی جادو پې شوی دی تعویذونه پې شوي دي کوډې پې شوي دي او بالخصوص د نظر دا بهترین دم دی کې اجازې مجازې نشته پلان کې دا اجازې هسې ګڼ کپیتوب دی دا اجازه هغه اجازه زه تاسو ته وایم چې محمد رسول الله علیه السلام موږ له تاسو ټول امت له راکړې ده د آیات د نظر دپاره ګوره دم نه دی ځکه مخکنو بعضې خلکو به دا د دم دپاره ویلې ماشوم چې به د نظره شه دا به یې پې ویلې نه آیات قصه کوي دم دا نه دی دم کم دی دم ته وروسته راځم انشاءالله نو د دې آیات د دویم تفسیر کې مقصد دا دی چې نظر بازان راوستي دي او تا د نظره کوي هغه هم د دشمنۍ د وجې نه داسې کوي نو دلته حافظ ابن کثیر رحمه الله تقریبا د لسو نه ډېر حدیثونه راوړي دي لسو نه ډېر او په هغه حدیثونو کې دا حدیثونه دي چې رسول الله علیه السلام فرمای العین حق نظر حق د سترګې لګیږي سترګې لګي سترګې څنګه لګي دا خو د عامې زمونږ یو شانتې سترګې دي کله ناکله یو ښایسته شي ځي ستا په سترګو خوږ ولګېږي هغه د نظره شي اچانک کله ناکله ډېر داسې کېږي چې څوک خوله اوس وخوځي هغه کار وران شي او بعضې خلک وروسته د نظره کېږي نظر د دوو وجو نه لګي یو د حسد د وجې نه یو د مینې د وجې نه کله ناکله خپل بچي مور او پلار د نظره کوي ښایستی لوبې ورسره کوي خواږه پې لګي نوسي بچي خورینی ورېرونی په ده باندې خواږه ولګېږي نو د مینې د وجې نه دی هغه ذکر ونه وی نو ماشوم د نظره شي دویم نظر لګي د حسد د وجې نه اوسه پورې غریب سړی و دې بنګلې ته وګوره دا اوس د حسد د وجې نه دی اوسه پورې د شپې درک نه لګېده او اوس چې دی بنګلو ته وګوره 15 بنګلې دي او 10 بنګلې دا د حسد د وجې نو د دې دواړو د وجې نه نظر لګي او نظر حق دی اگر چې بعضې خلک په اسلام کې داسې ډلې وې چې هغه بېدینه خلکو معتزله یا نورو هغوی به ویلې نه نظر نه لګي نظر لا څه شی دی او بعضې ډاکټران هم وایي چې نه نظر نه لګي خو د ډاکټرانو خو خپل قصب دی زمونږ خپل قصب دی موږ د هغوی قصب کې ګوتې نه وو هغوی د زمونږ په قصب کې ګوتې نه وایي ځکه دا شرعي خبرې دي نو هغوی دې په دې کې ګوتې نه وایي موږ د هغوی په مسایلو کې کار نه لرو که نه چې هغوی وایي شوګر دی موږ وایو شوګر دی موږ خو ته کله دا نه دي ویلي چې نه کېدی شي تا دروغ ویلي چې هغه وایي داسې دی موږ وایو داسې دی نو ډاکټر صاحب زمونږ مسایلو کې کار مه لره موږ ستا مسایلو کې کار نه لرو ستا خپل فیلډ دی زمونږ خپل فیلډ دی ته په هغې پوهېږې موږ پرې نه پوهېږو خو موږ چې په څه پوهېږو په دې باندې بیا ته نه پوهېږي او بله خبره چې چام نظر نه منه مخکې به خلکو نظر لږ داسې نه منه اوس واوره په تجربه باندې یعنی څومره واقعات زمونږ د مخه داسې تیر شوي دي چې سړي خوله خوځولې د ولته کار وران شوی دی دا به ستاسو مخې ته هم تیر شي بعضې انسانان داسې چې خوله خوځېدل او کار ورانېدل نو نظر حق دی همدغې ته نظر وایي د نبی علیه السلام یو صحابي دی د هغه سهل ابن حنیف رضی الله عنه نوم دی نبی علیه السلام سره په سفر کې روان دی غسل یې کو په یو ځای کې د یو بل صحابي پې ورتېرېده عامر ابن ربیعه رضی الله عنه پې تېرېده د کمیس ویستلی دی او ډېر ښکلی او ډولي و ښایسته و سور سپینو هغه ویل داسې سره سرمنه او سپینه سرمنه خو ما لیدلې نه ده بس خبره و سړی راپرېوت چې راپرېوت خلکو راوچت که نبي علیه صلات وسلام لی راوړه وایي دا ولې وایي دا داسې بس غسل یې کو راپرېوت وایي داسې چا باندې م شک شته وایي او عامر ابن ربیعه تېر شوی و نو دا نظر والا خلک لږ مشهور دي چا چې نظر لګي ځکه معلوم شوي عامر ابن ربیعه وایي تېر شوی و داسې وایي راویې غواړي چې راویې غوښته نبي علیه السلام ورته غصه وکړله علی ما یقتل احدکم اخاه دا ورور ولې وجنئ تاسو چې تا لیدلی وې ښایسته و سورو سپینو نو تا به برکت علیه د برکت دعا ورته کړې داسې به دې ویلی چې ماشاءالله تبارک الله الله دې دله برکت درکړي ډېر ښایسته دی نبي علیه السلام ورته ویل شابه اودس وکړه اودس یې پې وکړو تر استنجا پورې
مکمل اودس په یو خانه کې یا لګن کې د اودس د اوبې راجمع کړې په سهل ابن حنیف بېهوشه دی ورواي چولې پې مخې ته خو ډېرې اوبې وایي شا طرف نه پې ورواچولې د وروستو ملا د طرف نه وایي چې څنګه یې پې اوبه ورواچولې سهل ابن حنیف راپاڅېده او روان شه د نبي علیه السلام سره په سفر کې روان شه نو ګوره نظر حق دی رسول الله علیه السلام فرمایي که د تقدیر نه څه شی مخکې کېدلی لسبقه العین نظر به ترې مخکې شوی وی تقدیر دی نظر دومره زورور دی که طاقت پکې ډېر دی چې که څه شی د تقدیر نه مخکې کېدلی شوی نظر به مخکې شوی وی نظر حق دی بل حدیث کې رسول الله علیه السلام فرمایي زما د دې امت اخره کې اکثري مرګونه به د نظر نه وي اوس ګوره ورته مخکې به هارټ اټیک چاته کېده چې بدن نه به غټو ډېر به غټو نو هلکه دا د زړه بیمار دی هارټ اټیک ورته وشي اوس د هارټ اټیک او د هارټ مریضان چې ګوري د زړه مریضان وچ به نارمل بدن به هلکه وي د زړه دوره پرې راله ایسته مړ شي ولې د هغه باډي برابره د ښکلی بدن دی یو هم وایي ماشاءالله داسې چست داسې سمارټ بل هم وایي داسې سمارټ ماشاءالله خو دا خلک نه وایي ما وویله دوی خو د ماشاءالله سره دشمني ده داسې سمارټ دی داسې ینګ دی داسې نیغ دی ایغ نیغ دی زمونږ د پښتنو دا الفاظ دي یغ نیغ دی سمارټ دی چست دی چالاکه دی نو خوارو خلکو ته اوس څه کېږي هارټ اټیک کېږي نبی علیہ السلام فرمایي زما د امت اکثري مرګونه به د نظر د لاسه وي وګوره روغ جوړ به ښکلی به ښایسته به امقه به راپرېوتې په ځوانۍ کې هارټ اټیک مخکې چاته نه کېده اوس دا ډیر شو ولې دا د نظر د لاسه بل حدیث کې رسول الله علیه السلام فرمایي وای نظر دومره اثر کوي چې اوښ کټوۍ ته راکوز کي اوخ د نظر شي بس خلک راونی سي چاړه پې راکاږي پوخي کې کټوۍ ته لاړ شي او انسان قبر ته کوزوي دا زمونږ د رسول الله علیه السلام خبرې دي که مونږ لیدلی هم نه وی او زمونږ په تجربه کې هم نه وی زمونږ په ایمانو خو مونږ په تجربه کې هم راله چې او بعضې داسې نظربازان شته داسې نظربازان شته چې خوله خوځول او کار تباه کېدل خوله خوځول او نقصان کېدل خوله خوځول او سړی ناجوړه کېدل خوله خوځول او سړی غریب کېدل دا د دې سره تړلي دي اوس پوښتنه دا ده چې کارونه خو الله کوي که څوک ناجوړه کېږي که راغورځېږي که ښه کېږي که را هر څه پې کېږي نظر پکې څه حصه ده په دې نظر کې الله اثر اچولی دی شفا الله سره ده که نه د ستنې پکې څه کار دی د انجکشن خو ستنه کې الله اثر اچول څنګه چې الله په دوایانو کې اثر اچولی دی په زهرو کې د وجلو اثر اچولی دی په ګولۍ او مردکي کې د ویشتلو اثر اچولی دی الله همدقه شانتې په نظر کې د نقصان اثر اچولی دی وما هم بضارین به من احد الا باذن الله نظر چې ورانې کوي د الله په حکم یې کوي اسې نشي کولی د نظر د پاره علاج دو قسم علاجونه دي یو علاج دی د نظر نه مخکې په کار خدای چې موږ دا علاج وکړو داسې نه چې بیا شلیدلي ته لګیا یې څه کوو ناست دي ورته نه د اول علاج وکړو نو د نظر نه مخکې علاج هغه شرعي اذکار ویل کستا نظر لګي که نه لګي چې یو شیز د خلی ده ښایسته لیده نو وایه ماشاء الله تبارک الله ولا حول ولا قوة الا بالله دا درې کلمې زده که ډېر ښایسته دی ماشاء الله تبارک الله لا حول ولا قوة الا بالله چې دا زموږ د هر نارینه زنانه په خوله کې نو چې یو بل ته وایو څوک به نه د نظره کېږي دا خو په قرآن کې راغلی دی ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله یو باغ د دې د لاسه تباه شوی یو باغ نو دا د نظر نه مخکې علاج دی زما او ستا نظر لګي او که نه دا ذکر کوو اوس داسې مسلمانان دي چې ذکر یې نه دی زده یا قصدنې ذکر نه وی تا د نظره کوي ما د نظره کوي نو اوس به موږ څه کوو نو موږ به اودس کې ګرځو څه کې به ګرځو اودس څه ته وایي
24 غنټې به با وضو ګرځو یو علاج. دویم چې د کوره راوځو یو ذکر به کوو بیا به نه د نظره کیږو. بسم الله توکلت علی الله ولا حول ولا قوة الا بالله 3 کلمې دي. حدیث کې راځي چې دا ذکر چا وکړه ملائکو ته आवाज وکړي کفیتا ووقیتا، الله ستا حفاظت وکړو، الله ستا کافی شه، د هر شر نه ته بچ شولې. څنګه به وایو؟ بسم الله توکلت علی الله ولا حول ولا قوة الا بالله. بازار ته ځو، سفر ته ځو، مدرسې ته ځو، سکول ته ځو، هر چېرته چې ځو چې کور نه راووتو دا ذکر وکړو. صحیح شوله؟ موږ به نه د نظره کیږو. بل علاج چې د نظر نه مخکې موږ د علاج وکړو، سحر او ماښام به دا ذکر کوو. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بیا یې وایم چې یادم شي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سحر 3 ځله، ماښام 3 ځله. دا اذکار. هر مانځه پس یو ځل آیات کرسی، هر مانځه پس یو ځل آخري 3 سورتونه، او سحر او ماښام بیا دغه 3 سورته 3 ځله. او نور چې د څومره سجده و بس وایه خدای هغه غټ اثري مضبوط اذکار دا دي. انشاء الله څوک دې نشي د نظره کولی. بله خبره دا ده، قاري صاحب لږ اوبه راوړه. بله خبره دا ده، اوس یو سړی د نظره شوی دی، علاج به څنګه کوو؟ د نظر علاج. د نظر علاج په 2 قسمه دی. یو نظر علاج دی په غلطه طریقه، دویم دی په شرعي طریقه. په غلطه طریقه باندې یو علاج خلق دا کوي چې سپیلنی لوګي کوي. دا علاج بدعي او شرکی دی. دا به زمونږ د نیاګانو ابایګانو هغې غریبانانو ته پته نه وه. سپیلنی پخوا د کورونو داسې برخه وه لکه اوس چې موږ په کور کې پیناډول او پلیجل دا ګولۍ ساتو ځان سره. دا سپیلني خلکو داسې ساتل. جمعه کې به خامخا لوګي کېدل په دې ټول کور کې، په دې ګوټ کې او په هغه ګوټ کې، او دا لوخړې به جوړې وي. که سپیلني به نه و نو سپی کترور خو چا وړې نه وه، هغه به یې راواغېست، هغه به یې لوګي کړه. که هغه به هم نه وه نو د ډیران خزلې خو چا وړې نه وي، هغه به یې راوړلې، هغه به یې لوګي کړه. یو شی به یې کوو، لوګی به یې جوړو. ما خو لا داسې مې اورېدلي لیدلې مې نه وو چې په دې لوګي به یې کله ناکله مرچکي مچول، د دې دپاره چې خلک ټوخي وکړي، او چې په لوګي کې څوک وټوخېده بس د ده نظر مات شه. نو بیا دا چرسیان ماماګان چې دی دا خو ډېر زیات ټوخېږي د دې لوګي سره، په کار وه چې دا د سره نه نظره کېدلی. نو دا غیر شرعي طریقه ده. بل خلک سپیلني دا ګېډۍ راځوړندی، دا هم غلطه طریقه ده. دوکانداران سحر چې دی په عیسایانو، په چنګړیانو، په شیاګانو باندې راشي او د ده په دوکان کې سپیلني لوګی کړي او هغه ورته ورکړي او په دې غاړو کې وګرځي را وګرځي. دا غیر شرعي طریقه ده. همدغه شانتې یو بل کار کېږي د نظر دپاره. په دې آبادیو باندې خلک کپړه لګوي توره او په هغې ماشاء الله لیکي. دا تور نشان چې دی، تور نشان دا د نظر علاج خلک ګڼي. دا هم غلطه طریقه ده. څه ده؟ غلطه طریقه ده. توره کپړه په آبادۍ، په بلډینګ، په تعمیر ځوړندول او ماشاء الله پې لیکل دا بدعت دی. ماشاء الله د لیکلو دپاره نه ده. لولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله. ماشاء الله به وې، دا د لیکلو دپاره نه ده راغلی. صحابه کرام هم کورونه جوړول. چرته صحابه په کور باندې د ماشاء الله نه لیکلی و، نه پې کپړه د ماشاء الله ځوړنده کړې وه. یا الله یا د نبی علیه السلام نوم دا هغوی نه کول. اسې که د ډول دپاره ماشاء الله لیکي، د الله نوم لیکي، کلمه لیکي په رنګ باندې، په کور باندې، دا معنی نه ده. خو که نیت دې دا و چې دا د نظر علاج دی او بیا توره کپړه، دا ګناه ده. بل علاج خلق د ماشومانو کوي په رنجو. ماشوم له چې سترګې تورې کړي نو په دې تندي باندې ولا چرخۍ جوړوي،
او بعضې قومونه دا کوي، قومونو نومونه به ځکه نالو چې څوک خفه نه شي، ځکه په هر چا کې خو بدي، نو دا چرخی جوړېږي. دا دې دپاره چې د نظره نشي. په دې کې د عثمان رضی الله عنه یو حدیث دی، هغه به ویلې ښایسته ماشوم یې ولید وایي دله به م دا مخ تور کړی وی. د هغه دا مقصد نه و چې کرښې پې جوړې کړي، یعنې لږې بدرنګ ساتئ، سترګې وله مه توروئ، نو بیا نه د نظره کېږي. نو خلکو د هغې نه دا جوړه کړه دلته وله کرښې راکاږي، او ماشوم د هغې سره نورم ډولي شي او ښایسته شي، نورم نظر ته جوړ شي، ځکه تور خال ولګېده خو ښایسته ښکاري. نو دا هم غلطه طریقه ده. د نظر دپاره بندونه اچول، تارونه اچول، دا غلطه طریقه ده. د نظر دپاره بعضې دمګري ناستي نظر غوسی، دا غیر شرعي طریقه ده. نور چې تاسو څومره طریقې لږ ماته ووایئ. نظر دپاره څه طریقه خلک استعمالوي؟ لوګی کوي. ښه، دام یو خبره ده، د پردوغاښ دا تارونه مباسي او دا رالی او دا لوګی کې وایي دې سره به دا مریض ښه شي، دا ټول شرکي طریقې دي. د نظر تعویز د نظر وکړه چې نظر نشي، څنګه خلک وایي د نظر دپاره تعویز، دا هم غیر شرعي طریقه ده. د دې نه به موږ مسلمانان ځان ساتو. او دغه شانتې دا بله طریقه ده، وایي چې کوم ځای کې خپه کېدي دا نظربازه، نظرباز چې کوم ځای کې خپه کېدي د هغه په خپو په خاپونو منډونو باندې میخونه ټکوي چې بیا نظر کار ونه کړي. او دا خو ما لیدلی دی بلکل. ماشومان چې دی هغه پې متیازې کوي. څه کوي پې؟ متیازې یو بیا دې دپاره هم کولی څوک به غوڅ شه که نه، وینه بیا نه ودرېدله، نو دغه خو جنجل د سپریټ دی که نه، هغه به پرې راپرېغوسته. هغه خو خیر دی د علاج طریقه ده. او چې علاج نه د نظر دپاره د ماشوم متیازې په نظر کول مریض باندې، نظرباز باندې، دا هم غیر شرعي طریقه ده. چې دا علاج وشي، وایي چې کوم ځای کې قدم کېدي میخونه هم پې ټکوئ او بیا پې ماشوم متیازې مو کړي، نو دا غیر شرعي طریقې دي. دا د نظر علاج نه دی. د دې دپاره بعضې ګوتمې خلک په لاس کوي. ګوتمې دا د نظر دپاره ده، دا فلانکی د فلانکی د پیروزه د سیروزه ده چله ده، دا ګوتمې په لاس کوي. دا هم د نظر علاج نه دی. بندونه په لاس کول، کړې په لاس کول، دا هم نه دی. د نظر دپاره به شرعي علاج ته اوس راشو. اول شرعي علاج تدبیر کول. تدبیر څه ته وایي؟ ترتیب کول. تدبیر. یعقوب علیه السلام له الله 11 زامن ورکړي، مصر ته چې تلل غلې پسې، نو څه ورته ویلي؟ یا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه. بچو د مصر په یوه دروازه ټول مه ورځئ، ټوله مه ورځئ، په جدا جدا دروازو نه نوځئ. چې په یوه دروازه تاسو ورلی، دا دې څه دی رور، دا دې څه دی رور، دا دې څه دی رور، چې د درې ورونه دې ورونه واورېدل، بیا خلک خپلې ګوتې چې وایي دومره ډېر ورونه دي. یا د الله بنده، الله ورکړي دي ډېر په ډېرو خوارۍ غټ شوي دي. د دې خلکو په پردو ورونو کې ډېر زیات کاري. کله سړی تنګ کړي څو ورونې استی، څو ورونې استی، نو بیا به ورسره توریه کوي. دا دې ورور دی نه، دا طالب دی، دلته طالب دی که نه، دې ته توریه وایي. دا دلته طالب دی، نور یې تنګ کړي دي خلکو، څو ورونې استی، څو ورونې استی، نو دا طالب دی. ځکه د نظر د لاسه داسې کېږي. نو یعقوب علیه السلام بچو ته ویل په یوه دروازه به نه ځئ، ولې؟ په جدا جدا ولاړ شئ چې څوک هم ونه شماري. نو تدبیر دا دی چې خپل دولت، طاقت، اولاد دا لږ پټ ساته. څه کوه؟ پټې ساته چې وس دې کېده، ځکه خلک یې د نظره کوي. دام یو تدبیر شي. دغه اسکار کوه مخکې چې مې وویلې، الله به دې بچ کوي. اوس څوک د نظره شه ناجوړه دی، شرعي علاج ته به راشو. شرعي دمونه د هغې دپاره پکار ده چې موږ مسلمانان دا زده کړو او په دغه دمونو په ذریعه باندې علاج وکړو. دا مزدی نه به مولا لځو، نه د دمګري لځو، نه په تعویزګرو پسې ګرځو. دا ټول فراډیان دي، ټول دوکماران دي. زمونږ په دې ډله کې، زمونږ په مرګرو کې هم دمګري پیدا شوي دي. یو دوه درې خو راته پکې داسې معلوم دي باچا صاحب چې نه مدرسه ویلې ده
او نه فارغه ده جټ امیان دي اغویم دمونه شروع کړي دي جټ کارټونه چاپ کړي دي او تقسیمي نو مخکې به مونږ دا نور خلک یادول چې دا بدعتیان دي او بدعات کوي او دمونه کوي و زمونږ فلان کې شیخ صاحب هم دم کوي او فلان کې هم کوي په هر جماعت کې زمونږ یو دمګری پیدا شي دمګری لا پرې د دمګری ابیګان هم پیدا شوي دي چې 2-3 درجې سبق کمې باجی ویلې دی نو باجی د مدرسې سره دمونه هم سټارټ کړي دي ولې پیسه خو په دمونو کې ډېره زیاته ده نو مونږ او تاسو به امت ته وایو چې علاج ډاکټران خلکو ته څه ښیي دوایي ورته ښیي علاج ورته ښیي چې دا استعمال کړي نو ګورئ د هغې دپاره دا دمونه دي دا د ځان سره ولیکو دا د ځان سره نوټ کو ځان هم پې دمو بچي هم پې دمو که د نظره شوي او که نه چې کم از کم هفته کې روزانه داسې کوو او چې ډېر را باندې ناوخته شي هفته کې 2-3 ځله دا دم کوو الله به موږ د هر شر نه بچ ساتي د هر شر نه د الله په فضل باندې او د الله په مدد باندې دا دمونه کوه چې هر څومره سخت بیمارو او هر قسمه نظربازو تا به الله ساتي خدا دم بکې اول او دس به وکړي د دم طریقه دا ده ملا لمزه زبرګ لمزه مسلمان دا دې زده دي د هر مسلمان ته زده دي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ده أعوذ بالله بوي كان أغبل عام أعوذ بالله مولش بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا الضالين آمين پوری سورة فاتحة 7 مرتبه سوزلا وزلا سوزلا وزلا دا به په مریض باندې وي که اوبه ولا دمې په اوبه باندې به چوف وکړي داسې دا دمش سوزله به وي وزله دا راته ووایه دې کې مولا ته ضرورت راځي زبرګ ته راځي شیخ صاحب ته راځي داسې مسلمان به چې فاتحه نه ده زده نبی علیہ السلام دې ته رقیه ویلې دا د دم صورت دی دا د دم صورت دی دا علاج دا به وي دویم دم الف لام میم سورت بقره چې شروع شي بسم الله به پکې وي اولنی رکوع عذاب عظیم پورې دا به پې وي دو شولو دریم دم واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان دا یو آیات ته د سورت بقره یو سلو دویم نمبر آیات ته آیات نمبر 102 دا به په بیمار باندې وي دا آیات کم از کم 3 ځله او ډیر وځله وایا سلورم نمبر دم دا دم که د چا اولاد نه کیږي بچو نه چا دم بند کړي جادو پې شوی دی تعویذونه پې شوي دي کوډې پې شوي دي او بالخصوص د نظر دا بهترین دم دې کې اجازې مجازې نشته پلان کې دا اجازې هسې ګڼ کپیتوب دی دا اجازه هغه اجازه زه تاسو ته وایم چې محمد رسول الله علیه السلام موږ له تاسو ټول امت له راکړې ده څلورم دم و الهکم اله واحد 2 آیات دي دا آیات او ان فی خلق السماوات والارض د سورت بقره 163 164 یو سل درش پیته یو سل سلور پیته نمبر آیات دا به یو ځلوي پنځم نمبر دم آیت الکرسی آیت کرسی د ټولو خلکو زده ده خو بیا هم د سورت بقره 255 255 نمبر آیات ته آیت کرسی یو ځل به هغه وي چې کم سره زه یو ځل ویم هغه به یو ځل چې کم سره تعداد خیم هغه به هغه عمري شپږم نمبر دم د سورت بقره آخري 3 آیاتونه 284 85 او 286 240 یا 250 یا 250 دا لله ما فی السماوات یو آمن الرسول 2 او لا یکلف الله نفسا 3 آیات سورت بقره نه راوته سورت ال عمران ته براشي د سورت ال عمران 18 19 نمبر آیات 2 آیاتونه یوزل اغدی اتلسم نور لسم شهد الله انه لا اله الا هو دا آیات او ان الدين عند الله الاسلام دا آیات دا به یوزل په بیمار باندې وي اتم نمبر دم د سورت اعراف 3 آیاتونه 54 55 56 سلور پنځوستم پنځه پنځوستم شپږ پنځوستم د دې ځای نه به شروع کړي ان ربکم الله الذي خلق السماوات والارض یو آیات ادعوا ربكم تضرعا وخفيا 2 آیات ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها 3 آیات دا به پیوي نهم نمبر دم د سورت اعراف
یوسل واللسم آیات نا یوسل دویشتم پورے 117 نا 122 پورے وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون دا آیاتونه دی رب موسى وهارون پورے وألقي السحرة ساجدين پا دیکھ یو آیات تے دا ود شواته زل پیوے بلدم چه دے دا سو شو نه دمونه شو سو دمونه شو نه لسم نمبر دم د سورة یونس نه ویا آیات نواله بحثی پوری اناسنا بحثی پوری نه ویا ندو اتیا پوری وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم ولو كره المجرمون باندې بختم شي ان الله سيبطله دا پک یو ټکی دی دا به واته زلوي دا سوم شو یو لسم نمبر دم د سورة طه 55 آیات نا اویایم پوری 65 نا 70 پوری د دې ځنه بشروش واوحینا دا قالوا يا موسى اما ان تلقي واما ان نكون اول من القى فالقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى بدې به ختم شي دا اخیری آیات به واتزلوي یولس شو دولسم نمبر دم د سورة المؤمنون 115 آیات نا 118 پوری درې آیات دي یوسلو پنځلسم نا یوسلو اتلسم سورة المؤمنون افحسبتم انما خلقناكم یو آیات فتعالى الله الملك دوا ومن يدعو مع الله إلها آخر دري وقل رب اغفر سلور آیات دي دیارلسم نمبر دم دیارلس د سورة الصافات اولانی لس آیاتونه والصافات نبشرو کی پهلنی لس آیاتونه سوارلسم نمبر دم د سورة احقاف 29 آیات نه 32 پوری نهشتم نوالا دو درشتم آیات د سورة احقاف وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ د دې ځای نه به شروع کی او اولئک فی ضلال مبین باندې به ختم شي یو ځل به دا وي پنځلسم نمبر دم د سورة رحمان درې درشتم آیات نواله شپږ درشتمه پورې 33 نه 36 پورې دا دم دی یا معشر الجن والانس شپاړسم نمبر دم د نظر د پاره د سورة حشر یوشتم آیات نه څلېرشتمه پورې څلور آیات دي یوشتم نمبر آیات 21 نه 24 پورې سورة حشر د دې ځای نه به شروع شي لو انزلنا هذا القرآن او سورت به ختم شي ولسم نمبر دم د سورة جن اولنی آیات نه نهم آیات پورې ایک تا نو اول نه نهم آیات پورې سورة جن اتلسم نمبر دم سورة قل هو درې ځله څو ځله قل هو الله احد درې ځله نورلسم نمبر دم قل اعوذ برب الفلق درې ځله شلم نمبر دم قل اعوذ برب الناس درې ځله چانه وشل کړي او مونږ شل کړه الحمدلله شل دمونه د قران نه پټي خبرې نه دي نه د پیریانو جبې استعمالو او نه په دم د دو په دورخه د پلان صفا قران دی د قران د منس آیاتونه دي سورتونه او نمبر مې د تو خودلې په کور کې هر کور کې مسلمانان شته ناظره به ویلي آیات دی نمبر دی راړی او قرآن شریف نه دی وی او بیمار باندې د چفکۍ په ګارانټۍ باندې په لیکلو باندې چې ستا عقیده جوړوه او اعمال پابند وي او حلاله دی خوړل او حرامه دی نه خوړل دا یاد ساته او په یقین باندې دا آیاتونه لوستل نو بیمار چې دی ډیر وخوالي افتبه والی کنه درې ورځو کې به ټیک ټاکي دا به سار او ماښام کې دا دم څو ځله به کې دوه ځله د ډاکټر د ویانې ته درې ځله خوري سار غرمه ماښام دا دوه ځله دي دا خو د قرآن د منځ نه سو آیاتونه اوس به لږ احادیثو ته پکې لاړ شو احادیث مبارکه یو دم دی وزله به وي اسأل الله العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک دا به بیمار باندې وي څو ځله به دا وي وزله اسأل الله العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک څو ځله وزله یو بل بهترین دم دی بهترین دم د هر درد پاره د غاښ درد د اډوکو درد د ملا درد تجربه به پې نه کې تجربه شوی دم دی تجربه شوی چې هر قسمه درد
خو چې اودس دي عقیده دې روغی او حلال خور او د حرامو نه ځان ساتي، دا پکې شرطونه دي. لکه د ډاکټر دوايي اله اثر کې شرطونه پریز دي، دا به نه خوري دا به نه خوري، دا به اله اثر کې چې دا پریز وسره پال پریز بکې. هغه دم دا دی چې د چا کم ځای خوږېږي که ستا خپل خوږېږي، په هغه دردمن ځای به لاس کېږدې، لاس خلاص 3 ځله به ووایې بسم الله بسم الله بسم الله، لاس به دې داسې ایښی، 100 ځله به ووایې بسم الله، خو دې زده ده 3 ځله، او بیا به 7 ځله ووایې اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر، اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر، دا به 7 ځله ووایې. د الله په فضل باندې هر درد به دې ورسره خشي. په پیناډول ګولۍ یقین شته، په شنه کاغذ ګولۍ شته، په پیراسیټامول باندې شته، په فلیجل باندې شته، په نورو باندې شته، په دې باندې یقین نشته. خبره د یقین ده، دې ته طب نبوي وایي، نبوي علاج. د حدیثونه 2 دمونه شو. دریم دم د حدیثونه اللهم رب الناس رب الناس اذهب البأس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، دا یوزل. د نظر د پاره بهترین دم چې په حدیث کې راغلی دی، نبی علیہ السلام به په حسنین دمول، حسن او حسین، او ویلی به دا هغه دم دی چې بابا ابراهیم علیہ السلام به په خپل بچی اسماعیل او اسحاق دمول، هغه دا دی اعیذکما دوانه نسو ته ویلی، نو ته به وی اعیذک بکلمات الله التامات من كل شیطان وهامة ومن كل عین لامة. دا هغه دم دی چې محمد رسول الله علیه السلام په نوسی دمول او بابا ابراهیم علیه السلام په بچی دمول، دا د نظر دم دی. اعیذک بکلمات الله التامات من كل شیطان وهامة ومن كل عین لامة، او چې په ځان وی نو اعوذ بوي، او که دا نور دې نزد کېږي اعوذ ووایه. بل دم د احادیثنا اعوذ بکلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشیاطین وان يحضرون، دم د بد نظر د پاره دم دی. بل دم چې نبی علیہ السلام په دې دم باندې جبرئیل امین دم کړو، نبی علیہ السلام نه جوړو، جبرئیل علیہ السلام په دا دم ویلو او نبی علیہ السلام سره روغ شو. هغه دا بسم الله ارقیک بسم الله ارقیک من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس او عين حاسد الله يشفيك بسم الله ارقیک. د سپیشلیست ډاکټر فیسم ورکې 2-3 زره لین کې مولاړي، میاش مخ کې نمبر عملی او بیا د 10,000 روپو فند دوايي ده او 50-60 هزار د نه په ټیسټونو موالي. خو د دې دمونو لپاره لږه خواري وکړه، یو عالم له وخت ورکه او راځه ګونډې اتوماتیکه لږ دکان پرېږده، پیسې پرېږده، کاروبار پرېږده، او دا د حدیثو دمونه ته زده کړه. هلته څنګه وخت ورکې، پیسې هم شیندي، عزت دې هم تباه کېږي، مال دې هم تباه کېږي. دا یې زده کړه، د هر څه نه به دې الله بېغمه کړي. نو دا دمونه شو. او هغه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، دا 3 ځله. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، دا 3 ځله. دا به پیوي په چا باندې ته چې بیمار دمه په کور کې، دا به وي هغه باندې به چوفو کې او په لاس کې به داسې چوفو کې، لاس کې طریقه دا ده، او په بیمار باندې د سر نه تر خپو پورې به راکاږي، بیا به چوفو کې 2 ځل سر نخپو پورې، بیا 3 ځل سر نخپو پورې، او کته بیمار وي دا چوف ځان باندې ټول بدن باندې 1 ځل 2 ځل 3 ځل. که اوبه دې په دم کړلې چوف، خبرې به په منځ کې نه کې، اوبه به دم کې په خپل امسکا، بیمار لم ورکا، چیم پکې کوه، ترکارې کې مچو، د دې نه ښه علاج بل نشته. یقین پیدا که څه وکړه. یو مولا چاته ویلو چې سمندر باندې اوړي اوبه به دې نه ډوبوي، یو دم د تخیم شاګردانو ته وښوده، ولا حول ولا قوة الا بالله وای، او په سمندر ورځي اوبه به هم نه ډوبوي، کشتۍ ته ضرورت نشته. شاګردانو یقین ډېر زیات و، زده که روان دي چېرته ځي استاذه مو سره دی ختم له روان دي. یو شاګرد چوف وکړو، لاړه په سمندر باندې واوړېد، بل چې ویلې واوړېده، درېیم هم ویلې استاذ چې د غاړې له ورشي بېرته شاته شي، بیا چې ورشي بېرته شاته شي. شاګردانو ته آواز وکړه چې استاذ راواوړه که نه، لرې نه ورته آوازونه کوي. هغه ویل ډوبوي مې، نو یې مونږ خو یې ډوب نه کړو، وایي زما یقین نشته دی. خبره د یقین ده، څه ده؟
که د یقینو الله شفا درکوي. ما درته څه ویلې خلکو په ګولۍ یقین جوړ کړی دی الله شفا ورکوي. مشرکانو په بوتانو یقینو الله بیا حاجتونه پوره کول الله پوره کول خو یقین په بوتو په قرآن باندې یقین پیدا کا الله به دې ښه کي. نور په دې کې دمونه دي درخي دي خلکو سره اجازې دي غلط کار دی دکانداري ته مه جوړوه خلک مه راغواړه ځان او بچي د موه د رسول الله علیه السلام د طرفه اجازه و تا ته میلاو شو د پیر او د هیچا اجازو ته پکې ضرورت نشته. نو نبی علیہ السلام ته الله فرمای کافران نږدې دي چې تا په نظرونو وښوي نظربازان در پسې راولي نو ته به دا دمونه وې بیا درسونم کوا بیانونم کوا په شرک او په قبر پرستی او په زیارتونو خو کلم کل رد کوا د دوی د نظربازانو د جادوګرو د تعویزګرو د کوټګرو لاس اخلاص توره تیره خو چې دم کې او دم به نه پرېږدي او اودس کې ګرځه